د افغانستان بهرنی چارو وزارت د پاکستان پوز ته ډیر زبردست جواب ورکړ. د پاکستان پوز پر افغانستان ستور پوری کړی وو، افغانستان ورته څه جواب ورکړ دلته له موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د افغانستان بهرنی چارو وزارت د پاکستان هغه اداره کړله چې ګنې ترهګری ډلې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد کاروي. بهرنی چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي، افغانستان د ترهګری قربانی هیواد دی، د ترهګری پر ضد مبارزې ته ژمن دی او هیڅکله هم چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان په خاوره کې ترهګریز فعالیتونه ترسره شي او افغان خاوره د نورو پر ضد وکارول شي. بهرنیو چارو وزارت وایي په داسې حال کې چې د پاکستان صدراعظم عمران خان روانه اونۍ افغانستان ته راځي، نو تمه ده چې اسلام آباد دغه راز مسایل د موجود میکانیزم او له ډیپلوماتیکو لارو له افغان حکومت سره شریک کړي. یاد وزارت د پاکستانی پوځي چارواکو هغه ادعا چې ګنې د ننګرهار ولایت یو قومي مشر پریدون خان مهمند دی د پېښور د کرنې پر پوهنتون برید کې لاس ولري بې اساسه بللې ده. دا په داسې حال کې ده چې تازه پاکستانی چارواکو په یو خبري کنفرانس کې ویلي دي چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد کاریږي. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو راسره تر پایه پورې لیدلې وي. کومه دا ویډیو خوښه شوې، ویډیو لایک کړئ د سره او زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت، د لوی الله پامان.